د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد د سوري لاندې د سارا خان د کتاب د مخکتنې دستورې ته د زیبا برېښدې وینا کړم به زه ورته هر وخت دغه دعا له نظره مه کړې مینه د افکار او د سارا مننه ټولو ته په جمع السلام علیکم د ټولو نه لومړی زه خپلې ګرانې خور محترمې سارا خان ته په دې لوی قدم په دې لوی کار زیار باندې د خپل طرف نه او د خیال د دې لښکر د طرف نه د زړه د تل نه مبارکي وایم ډېر ډېر ورته مبارک شه یو څو شعرونه ورته ډالۍ دي وي پیرزوانه پاکه ربه بهارونه ورته غواړم پاکه ربه بهارونه ورته غواړم د ژوندون واړه رنګونه ورته غواړم د سارا ژولۍ دې ډکه وي له ګلو د سارا ژولۍ دې ډکه وي له ګلو خوشحالي او اخترونه ورته غواړم مننه وي افکار دې د سارا خوا کې خوشحاله وي افکار دې د سارا خوا کې خوشحاله رڼاګانې ښایستونه ورته غواړم تل دې ټینګ وي د دوه زړونو پیوندونه تل دې ټینګ وي د دوه زړونو پیوندونه محبت او الفتونه ورته غواړم مننه لویه خدایه د نظره مه کړې دواړه لویه خدایه د نظره مه کړې دواړه ښه روښانه ماښامونه ورته غواړم مننه مینه کمه چرې مشه د دوی دواړو مینه کمه چرې مشه د دوی دواړو تل خوشحاله راحتونه ورته غواړم مننه په سیالانو کې سیال لرې خاونده په سیالانو کې سیال لرې خاونده سرلوړي او عزتونه ورته غواړم مقصد ده چې زه زیبا افریدی تل لاس په دعا یم زه زیبا افریدی تل لاس په دعا یم د خوښیو ډک وختونه ورته غواړم پاکه ربه بهارونه ورته غواړم د ژوندون واړه رنګونه ورته غواړم یا هم سارا خور ته ډېر